ستا په اوږدو اوږدو وعدو چې امیدونه تړم، د ګل په پاڼو به د شونډو پر هرونه تړم. چې وعده وکړې لیونۍ نو بیا یې مه ماتوه، زه ستا په سر د خپل رقیب سر شرطونه تړم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. پروګرام پیرزونې سره یو ځل بیا زه ستاسو قربا محمد شاه خان دلکش عزیر یم. ملګرو، امید کوم چې تاسو به ښه یې، جوړ به یې او د ژوند نه به خوندونه اخلي. څنګه چې تاسو پته ده، پروګرام پیرزونه کې همیشه د پاره مونږ دا هڅه کړې ده، دا زیار مو ایستلی چې د کار شاعران او د معیار شاعران راوچت کړو په دغه سکرین یا په دغه شی تاسو ته وښیو. نن هم ډېر تکړه زلمی لیکوال مونږ سره ناست دی، د دوی د موجودګۍ نه به پیدا اخلو، دوی نو به شعرونه هم ریکارډ کوو، د دوی په ژوند باندې مختصر خبرې هم کوو. نجیم عثمان صاحب، په پروګرام پیرزونه کې ته هرکلی او ستړي مشوې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ډېر مننه او خوشاله ژوندۍ راته اوسئ. ډېر زیاته مننه کوم نجیم عثمان صاحب، بلکې زه به ورته ووایم تاسو خپله هم په ډېرو ویډیوګانو ما کتلي وي، د پېښور منیر بنیرې صاحب او سالار صاحب لم الله پاک جنور کې هغه اکثر په لوگو باندې ټایټل غوندې کې چې یو لیک پاغې مو د پېښور منیر بنیرې. خو را دې خبرونه به راتېرېږو. ډېر مینوال مو جوړ کړي د خپل انداز په وجه باندې، د خپل لیک په وجه باندې، د خپل غزل په وجه باندې، د پښتنو په زړونو کې تاسو ځان لزی کړی دی. خو په اول ځل به مو د پیرزونې مینوال ګوري، د هغې مینوالو لپاره خپله پېژندګلو وکړو چې نجیم عثمان څوک دی، د کوم ځای سره تعلق ساتي. زما غصیب نجیم نوم دی، عثمان مې تخلص دی او د مومند جنسی سره تعلق ساتم او دلته په پېښور کې ژوند کوم. صحیح صحیح. شعر سره مې څومره وخت نه علاقه ده او شعر د کله نه لیکئ؟ شعر خو لیکل چې کوم ما شروع کړی دی نو هغه به د 2012-13 دغې نه وي، خو چې کوم بیا د پېژندګلو شاعري ده او چې زه پېژندلی من هغه 2018 نه پس، بیا ما معیاري او ښه شاعري چې کوم دی نو بیا د 2018 نه پس. هغه کوم غزلو چې تاسو په خلکو باندې وپېژندلی او خلکو پوه شو چې یاره نجیم عثمان هم څوک دی، غزل مو سره شریک کړئ. نو دلکش صاحب، غزل به درته هغه هم ویم او د هغې نه بعد به درته نور شعرونه هم ویم. خو هغه غزل داسې دی چې بنګ د ساقي خوښ دی زما بیخي خوښ دی. بنګ د ساقي خوښ دی زما بیخي خوښ دی، ښکلی د چا به دي شي د هر سړي خوښ دی. بنګ د ساقي خوښ دی زما بیخي خوښ دی، ښکلی د چا به دي شي د هر سړي خوښ دی، غریب د لوږې مړ شو د خان مې سپي خوښ دی. بیا وای دا غریب د لوږې مړ شو د خان مې سپي خوښ دی، سبق جوړ نه زده کوي ستا جوړ ازغي خوښ دی، نجیم ستا شعرونه زما واقعي خوښ دی. زما یو شعر دی چې شاعري مې ډېره خوښه ده، دلکشه ستا شعرونه خو بیخي خورم روان یم، هغه مو راته یاد کړو. نجیم عثمان صاحب، استاد مو څوک دی، زده کړې د چا نه کوي او تر اوسه مو څومره شاعري کړې ده؟ دلکش صاحب، ما خو په ډېرو ویډیوګانو کې ویلي دي او استاد مې چې کوم دی نو هغه زید خاموش صاحب دی، چې ډېر ښه او ډېر کلک ملګری مې هم دی او استاد مې چې کوم دی نو هم دی زید خاموش صاحب. دې کې شک نشته چې د پښتو ژبې لپاره یې ډېر کار کړی دی او زمونږ هم ډېر کلک ملګری دی. الله دې ول جون ورکړي چې دغه شان دی ډېر نجیم عثمان را پیدا کړي، دغه شان دی ګلونه وزېږوي. نجیم عثمان صاحب، غزلې درنه اورو او خبرې برنه درسره هم کوو، خ شاعري به ډېره درنه ځکه اورو، زمونږ مینوال د شاعرۍ شوقیان دي، نور به سره شریکوي. ولې نه دلکش صاحب، شعرونه به درته ووایم او د شعرونو نه بعد به درته بیا یو غزل ووایم چې دالو نه نار خوشحالي وو، چوپال نه بار خوشحالي وو، په دغه کار خوشحالي وو، په انتظار خوشحالي وو. ډېر خپل دالو نه نار خوشحالي وو، چوپال نه بار خوشحالي وو، په دغه کار خوشحالي وو، په انتظار خوشحالي وو، رقیبه بیخ دی وزه واوره په جار خوشحالي وو. رقیبه بیخ دی وزه واوره په جار خوشحالي وو، بنگړوله شړنګ ورکوا اے مړه یار خوشحالي وو. او بنگړوله شړنګ ورکوا اے مړه یار خوشحالي وو. دلکش صاحب، غزل دی چې د انګور دانې شربته جنگ دی جوړ کړو. دانګور دانې شربت جنگ دی جوړ کې، یا د سرو شونډو لذت جنگ دی جوړ کې، حسن ټول دی د یو پیغلې په مانند دی. حسن ټول دی د یو پیغلې په مانند دی، د هلک په نوم ورته
جنگ دی جوړ کا او تر زامن خو می بیخی په ما مینو تر زامن خو می بیخی په ما مینو په و روس وځي دولت جنگ دی جوړ کا خپل شیر دی بیا وای دا تر زامن خو می بیخی په ما مینو په و روس وځي دولت جنگ دی جوړ کا چلر او بر د یو بل خریدار شو یا تباشی حکومت جنگ دی جوړ کا بیا وای دا شیر دا چلر او بر د یو بل خریدار شو یا تباشی حکومت جنگ دی جوڑ کا دا غزل پا خاپیرویو کے ملموم دا غزل پا خاپیرویو کے ملموم دا چا یا دا زلالتا جنگ دی جوڑ کا دا نجیم بلا و حل دا سنو دا اتمان خوار قسمت جنگ دی جوڑ کا دیر خلے دے دیر خلے نجیم اتمان صاحب یو شاعر دا ملک پا پرمختک کی یا دا پختو جب پرمختک کی سکردار لوگا ولیشی نو دلکش صاحب دا سیدا چی شاعر چې کوم دی نو دا د قام سترګې وي بالکل نو شاعر چې کوم سم کیږي نو هغه په خپل شعر کې هغه وینا کوي هغه وایي نو دې سره پښتانه دي یا نور داسې د کومو ژبو شاعران دي هغه چې سم وایي نو د هغه قوم هغه خلک چې کوم دی د هغه د شعر سره ډېر رابیدارېږي صحیح دا نوي ځوانان چې کوم دی کوم دا نوی کول شاعران چې کوم دي تاسو څه وایئ چې دغه کار یې په صحیح طریقې سره مخ په وړاندې روان کړی دی او که نه نو دلکش صاحب شته د شاعران ډیر ماشاءالله خو خو شاعران شته دی او ډیر خو خدمت کوي د پښتو د ادب لپاره او ډیر مزیدار یار زه خو ته مطمئن یم الله دې وکړي چې دغه شان د شاعران نور هم زیات شي کوم شاعران چې د پښتو د ژبې خدمت کوي کوم شاعران چې پښتنو یو ځای کولو کوشش کوي الله دې نور هم ډیر کړي مخکې دور نور به سره شریکوي نور به درته ووایم چې زندگی لکه مجبوره کونډه ښځه زندگی لکه مجبوره کونډه ښځه ګرځوي را ګرځوي سړی په سپکو د جازونو ټینکونو کار تمام شو مولا جان کابل ګټلی په ټوپکو د جازونو ټینکونو کار تمام شو مولا جان کابل ګټلی په ټوپکو غزل دی دلکش صاحب چې مغرور وو خو آشنا د محبت خالی نه وو مغرور وو خو آشنا د محبت خالی نه وو زما سوړ سویلی هم د غربت خالی نه وو ډیر ښه دی یار ډیر ښکلی بیا وایه مغرور وو خو آشنا د محبت خالی نه وو زما سوړ سویلی هم د غربت خالی نه وو د سو پیسو د پاره یو سو ځوانان وجلی دا ځکه خو انسان نن د هیبت خالی نه وو شپونکی هم پاس د غره نغریو نیول ټپې وکړي شپونکی هم پاس د غره نغریو نیول ټپې وکړي قربانی د شکر د شربت خالی نه و ډیر خلای واه نو یو دو مسلمانانو چې د کوپر په مسلک یو دو مسلمانانو چې د کوپر په مسلک یو زوړ جمی ولی د رشوت خالی نه هی بیا وای دا شعر ډیر ښکلی یو دو مسلمانانو چې د کوپر په مسلک یو زوړ جمی ولی د رشوت خالی نه نو بلا شینسترګو ورته خپل سرونه ټیټ کړل بلها شینسترګو ورته خپل سرونه ټیټ کړل کلرو او کبرو د همت خالی نه ډیر ښکلی دی بیا وای دا شعر بلها شینسترګو ورته خپل سرونه ټیټ کړل کلرو او کبرو د همت خالی نه نجیم اتمانه ماله یو ډنګه غاړه راکړه دا ښکلی په والله د نزاکت خالی ای های نجیم اتمانه ماله یو ډنګه غاړه راکړه دا ښکلی په والله د نزاکت خالی نه ملګرو دا نجیم اتمان صاحب چې تاسو ته شعرونه هم واورېده او په اخره کې مننه کوم چې پیرزونې له مو خپل قیمتي وخت ورکړو انشاءالله بیا به مو مجبورو زموږ مینهوالو دپاره چې تاسو مونږ سره کښېنئ او شعرونه فلحال مو وخت راکړو ډېر زیاته مننه مو کوم ستاسو هم ډېره مننه خوشحاله او ژوندي راته اوسئ ډېره مننه قدردان شي الله دې وکړي چې دا پروګرام ملګرو ستاسو خوښ شوی وي انشاءالله یو بل ملګري سره د یو بل پروګرام کې به بیا حاضرېږم تر هغې دمه چېرته یې حاد آباد او بریالي اوسئ